بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نام د خدای چې هغه ډیر مهربان او بخون کوي. اذا السماء انفطرت کله چې آسمان وچوي. واذا الكواكب انتثرت او کله چې ستوري خواره واره شي. واذا البحار فجرت او کله چې سمندرونه وشړيږي. واذا القبور بعثرت او کله چې قبرونه پرانستل شي. علمت نفس ما قدمت واخرت هغه وخت به د هر چا لومبنۍ وروستنۍ کړې پېښې څرګندې شي. یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم ای انسانه څه شي ته د خپل هغه مهربان خدای پاک له لورې په غنونه کې واچولې. الذي خلقك فسواك فعدلك کیا غاست پیدا کړی ستا کړه وړې سم کړې دي ته په اندول جوړ کړې. ای ان صورة ما شاء ركبت او په هر باندې کې خوښه وه ته نخلولې جوړ کړې. كَلَّا بَلْ تُكَذِّبُونَ بِالدِّينِ هيس كلنا بل كي اصلي خبر ادا كي تاس جزا او سزا دروغ علي. وان عليكم لحافظين فداش حال كي پر تاس باندي سارون كي تاخلي دي كرام كاتبين داسی عزتمند دی کن کی یعلمون ما تفعلون چستا سی په هر عمل پوهیږي. ان الابرار لفی نعیم شک نشتا چی خ خلق به په موضوع ترتو کی وی. و ان الفجار لفی جحیم او شک نشتا چی بدکاران به حدود زختی اوسیگی. یصلونها یوم الدین به جزا پو رز به هاگوی حل ته ورننوزی. و ما هم عنها بغائبین او لغنه هیس کله پچه دای نشی. و ما ادراک ما یوم الدین او تا چی سپه یگی چی هغه د جزا و رز صده. ثم ما ادراک ما یوم الدین هو تا چی سه خبری چی هغه د جزا و رز صده. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر يومئذ لله دا هغه ورځ ده چې کله د هیڅ چا لپاره د هیڅ شي کولو د هیڅ چا وس نه وي. د هغې ورځې فیصله په ټوله معنا یوازې د الله پاک په واک کې وي.